حق تعالی جل جلاله بیا و محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د دې خپلو عجایبو د غرایبو د قدرتو د ښکاره کېدلو او د هغه انسانانو د حالاتو د ښکاره کولو چې کم مسلمان یا کم بنده د خدای د دین دپاره خپل ګام واخلي، خپله زندګي مصروفه کړي، د پروردګار کریم د خوا څخه کم احسانونه دا بنده سره کړی کېږي. حق تعالی دغه مضمون و دغه بیان و محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ښکاره کوي چې هر څوک چې د خدای د خدمت، د خدای د دین د نصرت لپاره ګام واخلي، حق تعالی جل جلاله وایي زه به د هغه انسان سره دغسې کوم لکه د دغه اصحابو سره د کهف چې مې وکړله. په یو حدیث کې راغلي چې نبي علیه الصلاة والسلام په حدیث قدوسي کې وایي بادار فرمایي چې ای بنده، رسول الله الخدای وایي جل جلاله، ته یوه لویشت را نږدې شه، حق تعالی وایي زه به یوه واعظه در نږدې شم او که ته زما و خواته متوجه سولې په تک سره، حق تعالی بلاکۍ په ولزه به و تا ته در وزغلم، یعنې په چالاکي به ځان در ورسوم. که هسې ستا توجه خدای ول زما و خواته، حق تعالی ول زه به ستا سم. او په بل حدیث کې راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من حفظ سنتي، که چا زما د سنتو پایبندي وکړله، زما د طریقو پایبندي یې وکړله چې رسول الله کومې طریقې دنیا ته راوړي دي او کوم سنت یې و دنیا ته وضع کړي دي، پر هغو باندې انسانانو پایبندي د زندګۍ وکړله. رسول الله اکرمه الله باربع کرامات، په څلورو کرامتو، په څلورو عزتو به خدای و دغه انسان ته عزت ورلره ورکړي. یو بې محبتي په قلوبو کې د بررو، یعنې د هغه ملایکو په زړو کې بیا لا خدای محبت ور واچوي چې هغه د خدای و حضور ته بلاکیف داسې ولاړې دي لنډې. په هغه لوړ مقام کې به د دغه انسانانو یادګار او ذکر په هغه مجلس کې د خدای د حضور ته کېږي. دا که چا څه وکړله چې زندګي پر سنت د محمد رسول الله تېروله، بس پایبندي یې په دې ځان کې راوستله، پایبندي یې په دې خپل ژوند کې راوستله. او دوهم بیا څنګه یې والهیبة فی قلوب الفجره، د فاسقانو د فاجرانو په زړو کې به د ده څه هیبت پروت وي، بیره به خلک ځینې لري، پر هر یوه بیا یو سام پروت وي، یو روب بیا په دې انسانانو کې پروت وي. لنډه هېڅ نه به د چا منصبداري، نه به د چا والي، نه به د چا قمنداني، نه به د چا په قومي، نه به د چا مشري، خو بیا هم چې پر دې مجلس یا پر دې انسانانو راځي په دې زړه کې روح پروت دی د خلکو، دا پروردګار دا هیبت و دا وزن و دا تاثیر ورلره ورکوي. دا او والسعة فی رزق، پروردګار بیا تنګي په د رزق لرې کړي. مراد دې څه دا نه دی چې جولونه و جایدادونه بیا پیمانه ولاړي، پروردګار بیا دا زړه داسې موړ کړي که هېڅ نه یې دی وایي هر څه ماته خدای راکوي. اصلي وږی خو د زړه وږی دی چې هغه په لکو په کروړو په اربو لري، لاده یې صاحب من د خواستفتیا د لاسه څاښت راکښېني چې پوښتنه ځینې وکړي چې څه حال دې دی، وایي په حال مې مه شي خبر. دغه اصلي وږی دی چې زړه د انسان مور شو، زړه د انسان غني شو، زړه ته د انسان د پروردګار د توکل تکیه ورکړه سوله، هغه بیا پراخي لري، بیا د هغو انسانانو په زړه کې تنګي و کمي نه راځي. او بل بیا چې شي څلرم عزت یې دا دی چې پروردګار یې ورکوي تفقه فی الجن به یې، د دین په امورو کې به ډېر هوښیار یي، د دین په امورو به ډېر پوه یي، د دین په مهماتو بیا سر خلاص وي، د دین په مشکلاتو کې به دی ستړی دی به پکښې کې ستومانه وي. دغه څلور عزت رسول الله ول که چا زما پر سنت زندګي کول، خدای پاک جل جلاله یې ورکوي. نو حق تعالی په دې مضمون مبارک کې چې دا قصه د اصحاب کهف بولل کېږي، دا و موږ ته راښکاره کوي و امت ته د رسول الله چې ای بندګانو دغو انسانانو څنګه زندګي وکړله. خدای وایي زما و حالاتو ته وګورئ چې ما څنګه د دوی ساتنه و، څنګه د دوی روزنه و، څنګه د دوی
لحاظ وساتئ. نو کتاب کې بیان دی چې دا کسان چې وار د واره 6 کسان وه. د عیسی علیه السلام وروسته دغه قصه د اصحاب کهفو پیدا سوې و جوړه سوې ده. بعضې مفسرین وایي د مخه ده، مګر هغه اکثر العلما وایي پر دې باندې دي چې دا قصه د اصحاب کهفو د عیسی علیه السلام د وروسته ده. او د دوی د وختو باچا چې و هغه دقیانوس نومېدی. دا د دوی علاقه چې و دا ترتوس نومېدل. یو روایت وایي ښار د علاقه ترتوس و، هغه ښار چې په دې علاقه کې و د دې نوم افسوس ښار و. په دې کې بیا کلی چې و هغه رقیم نومېدی. نو په دغه رقیم کلي کې دغه د افسوس په ښار کې د ترتوس علاقه، په دغه علاقه کې دغه خلک و عیسایان ولنګېدل، انجیلیان و. یو باچا چې د دقیانوس نومیږي وایي دې چپاو پر دې کښنیو باچاهیو باندې شروع کړي. لکه دا کښنې باچاهي چې بیا جلا جلا په دا دریابي ایسو کې جوړې دي، یو لوی ښامار پر راوغورځېږي، دا بیا چیرې کې بس یو ګردې په ځان ګډې کې دی ځان. دغه دقیانوس دا کوښښ شروع کوي چې زه دا کښنې باچاهۍ ټولې نسم په ځان یې ګډوم. دی په خپله بدپرسته و دغه دقیانوس. نو تفسیر شریف بیان کوي وایي اخر یې حرکت شروع کوي چې دا علاقه ونسه، دا علاقه ونسه، دا علاقه ونسه. د روم و علاقې ته ورسېدی. د روم په علاقه کې دغه حصه چې وه دا یې تکیه کړله. نو یې بیا هغه بوتان چې دی عبادت کاوی په خپله، تفسیر شریف وایي هغه یې یو په دا علاقه کې چې تکیه یې کړله یو بدخانه یې جوړه کړله. تفسیر الله مذبحه بولي، یعنی یو سلاخانه یې جوړه کړله چې په هغه کې به حیوانان د ده د بت پر نامه ولحلالېږي. پر دې تنجې باندې یو بورډ ولګاوئ چې د آینده دپاره څوک چې حیوانان حلالوي لکه پسونه و غویونه و څنګه دا به پر نامه نعوذ بالله من ذلک د دغه بت حلالېږي. او دوی چې په دې خپلو کلو کورو کې داسې یو ځایونه ور جوړ کړل چې په هغه کې به ول تاسې د دغو بتانو بت پرستي. تفسیر بیان کوي وایي چې چا بیا مننه وکړله هغه خلاص و. بس کنې دوی اصلي عیسایان و، انجیلیان و، د هغه حواریینو د وخت انسانان و، د هغو نمسیان و اولاده و. حواریین هغه و چې د عیسی علیه السلام سره ګرځېدلي و، د هغه اولاده و. نو دغه 6 کسان دا 6 کسان چې و دا یو همصنفه هم و. یو روایت وایي چې دوی په مدرسه یا اسکول کې سره همصنفان هم و. او یو تازه دمه و نو جوانان هم و. ښې سکې ښه حسنونه و جمالونه هم خدای ورکړي وه. او د یوه کلي هم و، د یوه کور نه، د یوه کلي ولنډه، د یوې قریې وه. دغو 6 کسانو چې دا اواز واورېدی د دغه بدپرستۍ، دوی وایي د بزرګزادګان و، یعنې د اخوندزادګان رقم و. دا پلار و نیکه یې داسې صوفیان خلک تېر سوي وو، د هغه حواریینو چې د عیسی علیه السلام ملګري وه او ډېر بزرګ کسان وه چې عیسی علیه السلام ول څوک به زما نصرت د خدای د دین دپاره څوک زما سره کومک وکړي. په تمام عالم کې قال الحواریون نحن انصار الله. دوی ورته موږ نومړي کومکیان د خدای د دین یو. د هغه خلکو اولاده وه، اخوندزادګان وبایدي.
دا اواز د بدپرستۍ بد پر ولګېدی ده، خوند یې نه ورکاوی چې چا بیا باس ورسره کاوی هم د چې خوندی چې خوند نه ورکاوی، چې چا بیا دا کار کاوی خو نو بیخي آخر نو دغه و چې وایي باچا دا لیستونه ټولوله او دا خلک یې سره کښله چې چا به عبادت د دې بت د ده کاوی هغه به آزاد و چې نه به کاوی هغه به جیل ته لوېدله. کتاب دا بیان کوي چې نوي جیلیان به ور استول، زړه به په دار وځړول، هغه به ختم کړل. داسې نه وه چې دا جساتي نو یې څه کول، دا فالتو انسانان. د دوی پر اسکول یا د دوی پر مدرسه باندې نوبت راغله، بالا یې دغه دې دوی ور ټول کړله یا لیستونه ورله راغلله، د دې باچا هغه وزیران و منصبداران و هغه همکاران راغلله. باچا خو یو سړی یو ځای ناست، دنیا خو دا نور خلک په مخه سره واخلي صاحبانه چې زه ستا د پښو خاورې کاږم، ته د ابل د پښو خاورې کاږې، ابل د ابل ده. یو خپل ورور په لاس ورکوي چې دا پلانکی دی، ابل خپل زوی په لاس ورکوي، ابل خپل پلار په لاس ورکوي، باره کور په کور کې بجیسې سره واخلي، باره یې نو غلمرګ دا دی در کومه وخته پورې نه خلاصېږي. دی خو نه دی، هغه خو یو سړی دی، دی ناست دی، خدمت خو د انور ورلره کوي، اور خو د انور په مځکه لګوي، فتنه خو د انور په کور کې بلوي. بالا دغه دي چې بس خلک راغلل، لیستونه یې راواخیستل، نومان یې راواخیستله. په دې شپږو کې پر دا یوه باندې راغلل، ولستا نوم هغه ورته ویل زما نوم یملیخا دی. ول د پلار نوم د پلار نوم یې ور وښوی چې پلانکی د کم کلي یې، ول د دغه رفیم د کلي یم دلته چې څوم کمره دې ده، اووزمه کمره دې. څنګه کم دین؟ عیسایي دین کوم. خدای عیسایان دي انجیلان دي. ول اوس د دې نوي دین دپاره څنګه یې؟ ده ورته ویل د نوي دین څخه نافرمانه یم، نیسم دین مې هغه دین دی چې پلار و مور نیکه و ورنیکه مې باندې تللي دي، دا دین نسم کولی. خود بیا دوارو نورم ایستلي زیاتو کم دی خې بیل کړي ورته یار پر دې بل باندې راغلل خامسین په دې ول ستا نوم ول زما نوم مکسلمینا. دا د دوی د وخت دا سریاني ژبه وه، د دوی نومان دغه یو. د پلار نوم یې ور وښوی، صنف یې ور وښوی، بیا ول کم دین؟ ول عیسایي دین کوم. ول د دې نوي دین دپاره، ول د دې نوي دینه څخه نافرمانه یم، نیسم کولی. پر دې بل باندې راغللی، ول ستا نوم؟ هغه ورته ویل زما نوم میشلینا یا میشلینا، لغات ډېر مختلفه پکښې کې راغلي دي. بیا یې دغسې وکړله، ول نیسم کولی. دریم ته څلرم ته راغللی، وارث. ول ستا نوم؟ هغه ورته ویل صاحب زما نوم مرنوش. او بیا یې دغسې تحقیق شي وکړي، بیا د نوي دینه څه، نوی دین خو د بت عبادت دی، ول دا نسم کولی. دا بل چې ول ستا نوم؟ هغه ورته ویل زما نوم صاحب د برنوش. ول ته څنګه؟ بیا یې دغه تحقیق وکړي، نافرمان. دا بل چې ول ستا نوم؟ ول زما نوم شازنوش. ول ته څنګه تحقیق یې ځینې وکړي؟ ول زه نه کوم دا دین د بدپرستۍ، زما هغه دین دی چې عیسی علیه السلام راوړی دی، هغه کتاب دی چې خدای راستولی دی، هغه مې دین دی چې پلار و نیکه مې پکړی دی. اوس په بلا یا مرګ یا به بندي یا چې ول د اوسپنې ژمنځه راته جوړه کړې، سپنسۍ مې بیل کړې، لا مې په ذاته خدا کوه. دغه شپږ کسان دي. بعد هغې څخه نو بیا اووم په مخه ورځي چې شپانه دی، هغه نو بیا وروسته دی. بالا یا دغه و چې رپورټ تېر کړي باچا ته یا د هغه وخت وزیر ته چې په دې مدرسه کې یا په دې اسکول کې دغه شپږ کسان نافرمانه وکتل. ول راولئ بس هغه چې ور وستله چې دا د دوی وسیکو و، دا د دوی وځوانۍ چې وکتله، وایي د دې باچا یا د دې امیر زړه د مرګ نه باندې کېدی. بیا پالل سوي و، روزل سوي انسانان و، د داسې خلکو بیا
دا حکما یا حاکمان ډېر رعایت ساتي. ولې وایي د دې څخه بیا د دولت خلک جوړېږي، دا وزیران ځینې جوړېږي، پیلوټان ځینې جوړېږي، ډاکټران ځینې جوړېږي، نور د فوج افسران ځینې جوړېږي. نو در ما او در تا او در بل او در بل پالتو خلکو که چې د خپل کور کار لا هم نه وي په پوره نیم پوی در هغه خو نو هغه خلک د دې ډېر خوښ دي. نو خو باچا صاحب دا ورته ویله و هغه وزیر ته یو افسر ته چې لکه وایه مه مګر جیله وایه هم مه تر نظارت لاندې ونیسه نن یې کور ته مه ایله کوئ. ښه دی دا خو نازک طبیعته خلک دي چې هغه ستوري او شنې چای به یې خوړلې او هغه صفا کالي بیا اغوستل او پر هغه صفا بستر به پرېوتله، مثلا هغه صافي کړي اوبه به یې ورته دغه کولې، ورته په ګیلاس کې څښلې. نن دا د ګرځو د دوړو د دغو دا په وچوي چې څنګه کېږي واره کښېنوله، کور ته یې نه پرېښوله. سبا یې بیا راوستله، دوی په دې خپل مابین کې سره کښېنستله، فاجې ناستې مجلس یې سره وکړي، دا یې هضم وکړي چې در خوله مو ووتله خبره مو هغه ده. بس سهار چې راوستله بیا د هغه وخت مشر ورته ویله ولالوک څنګه کوئ؟ دوی ورته ویل موږ هغسې کوو صاحب. څنګه ول هغسې؟ هغسې نو هغسې چې هغه دین و چې موږ کاوی هغه کوو، بس تمه به نه راته کوي. د دې پلای دا حکم پر وکړي چې جلا جلا یې که سره په یو علیحده علیحده کوټه کې کړي، جلا جلا یې کړل. بیا یې شپه په تېره کړل، سهار یې بیا راوستل، بیا یې پوښتنه ځینې وکړل چې څنګه یې کوې هلک؟ ولو موږ هغه خبره ده. بیا وایي دا بادشاه یا دا وزیر ډېرې زارۍ ورته وکړي چې مه کوئ خلکو، خدای ته وګورئ، دا ستی ځواني و، دا ستی سین و، دا ستاسې صنف مې نه زړه کېږي چې برهم و برباد ولاړ شي. مه کوئ، مګر وژنه مو ول پرېږدم مو نه تاسې په دا خبره. ولې ستاسو بیا بل یو دغه یې کار اخلي، دا بله چې بیا بل اخلي، دا خو زما مرام نه چلېږي پر خلکو باندې. داسې ظالمان باچهان خو نو هر څه چې کوي هغه نه دي ملامت نه. ولې خو دا د ده ظلم و، دا د ده قانون و، دا د ده فرمان بیا پر خلکو باندې نشي چلېدای که دی دغه یې چاړه ونه کاږي لاندې، هغه حلال نه کړي، هغه مړ نه کړي، هغه د عمر ابد بندي نه کړي، هغه د جیلخانې خاورې نه کړي، هغه ورک نه کړي، نو خو نه کېږي نه. دا د ده د ظلم توره نو بیا څنګه وچلېږي؟ نو باچا ورته وویله ول د ژوند څکه خو ونیکه را څه وکړي، پرېږدم مو نه ژوندي، دا چې ستی سل په سل کې یقیني او پرېښوله یقین هم نه. دا باچا په زړه کې ورته تکیه کړې وه چې پرېږدم دې نه، فرض یې کړ. مګر د دې دپاره چې ودی ته رغبت ورکوئ چې خلکو مه کوئ. نو کتاب دا بیان کوي، وایي ودی ته چټۍ ورکړله چې تاسې مې 3 ورځې ستړي کړي یاست، په دې چا مې بیا خوشحاله کوله. ته یې ولاړ سئ کور ته، ته یې ولاړ سئ کور ته، د پلار او د مور او د قریبانو سره صلاح او مشوره وکړئ او د هغو سره خبرې وکړئ، بیا ماله راسئ. څومره چې مې تاسې دلته ستړي کړي یاست د غونده ورځې مې چټۍ درکړې ده. باره یې وایي ودی ته چټۍ ورکړله، دوی یې کورو ته راواستل. کورو ته چې دوی څنګه راغلله، بیا یو د بله سره کښېنستله، یو پټه مشوره یې وکړله، حتی په دا شکل یې وکړه چې د کور اکثریه انسانان یې په ځان نه کړله پوه. نو یې ول څنګه کوو؟ باره یې نو دا سره وویله چې یاره دو به د دې مملکته به ځان ورکوو، څه ضرور دی چې یا پلار خبرو یا مور خبرو یا ورور خبرو یا خور خبرو یا کور خبرو، هغه خو ګرده باره یو وایي مه ځابل، وایي دا غورځي ابل، وایي دا څه کوي، یا یو وایي کاکا ته یې وار وایي دي شل په دې دین کښې وتلي دي ونسئ ورسره کښېږئ، بیا به توبې پر وکاږئ، لار مو سره را خرابوي لنډې ده، عقیده مو را سستوي. نو څنګه یو روایت داسې وایي چې دوی د سبا شپه وټاکل. سبا شپه هغه شپه ده چې سهار به باچا په دوی پسې رپورټ را استوي. بس دغه شپه یې وټاکل او بس په دې ورځ کې کاروبار سره برابر یوه جوړه کالي فرض یې کړ،
په دا خپله بستره کې په دا خپله بستۍ کې چې د ده کم شیان خوښ وي. یو د لاس چوربتۍ مثال د خبرې، یو جوړه تسبیح چې ګای ګای به وتې بازار ته اړولې بې، او یا یو ناخونګیر داسې یو شی می چې د هغه ځوانه سره وایي، د ځوانه سره ښایي، دغه یې راواستل او یو څه یې طلب د پیسو وکړي. د پلاره سې هم خرڅ واخیستی چې پلاره بې خرڅه سوي، د وروره څخه هم واخیستی، مور چې ولاد یې کړي یو څه ذخیره پیدا کړي بې خرڅه یې ما زوی ستا به لاجې واخله دغه مور خېدشتې ورکوي، که سل لري که شل لري که زر لري، بس چې زوی ورته ویل وایي ده پلار خو حساب ورسره کوي، وایي ته پر کومو ځایو ګرځې، څه چمونه پکوې، څه کارونه پکوې، دا وړمه ورځ مې سلی درکړي، تا څه کوي ده. د پلار دا قاعده ده چې دا زوی و یو غالب ته ور واچوي چې دننه په غالب کې وچلېږي. مور خې نو په آلاتو په اسرارو نه ده خبره، مور یې لا پر دې پلار مینت کوي، وایي پر هلکانو مینت مه کوه، مې زیروه مې دا کوه. نو ګرد عمر نارینه اولاد یقین د پلاره سې بد کېږي، مور ډېره پر ګران وي، مور یې خوښ ولې مور خو د ده په اسرارو نه ده خبره نه کار کوي، مګر د مور خو بیا د لوڼو سره کاروبار دی، په دې خبره ده چې دا کار نه کوي، دا کسب نه کوي، دا پر بام خېږي، دا پر در ګرځي، دا پر درګاه ګرځي، دا د باندې وځي، مور ورته ګډه ده مه کوه زویه، د پلار ژیره به وخورې، د نیکه ژیره به وخورې، داسې مه کوه، پر دا ځای مه ګرځه. پلار خې بیا نه دی خوښ، او کاکا پر نجونو مینت مه کوه، ته خو ګرده څه بلا یې ورته ګډې. د نجونو بیا دا قاعده ده پلاره شې ښه رئیس د مور شې بد کېږي، ولې هر څوک چې هر څوک غندي د هغه څخه یې بد کېږي. نو بعد هغې څخه دغه و چې دا خرڅ یې سره ټول کړي. ماښام چې سو د دغه روایت پر مسلک باندې وایي دوی سره را روان سوله، هغه وخت ځای سره ټاکلی و، شپږ سره د خدای د جن دپاره د دې خپلو تودو بسترو او د دې خپلو ډکو کورو، د دې خپل ګرانه مور و پلار و قریبانو سره داسې توکل علی الله راووتله. د غره پر خوا باندې چې هغه غر د دوی د دې کلي د لارې غر و، بس چې دې ته به ورسو پر دا باندې به به ځو د خیر. نو بعد هغې څخه چې څنګه دوی را روان سوله تفسیر شریف بیان کوي، نو بیا په مخه دا چوپان میږي دا دي وختي یې رمولی دي، حیا دې سپی ورسره دی چې دا کپش تتیوش نومیږي، دا رمه ده بس د کلي چې وایستله وسې نو دا د پیای په سپېدو کې دا شپنیان پورته کېدی، دا چې دوی باندې ورغلله، دوی لار ځینې چپه کړله. دې ځای مړي ولیدلو دې شپانه چې و دوی ته وکتله، ځوانان دي هلکان دي د دې کلي را روان دي، غږ پر وکړي څه خلک یاست؟ هغه وویل غږ مه لره څه خلک دي؟ باره یې ورته ویله ول آل راته ووایاست، که مو آل نه راته ووایه زه بیا په تاسې هر څنګه چې یاست زه رپورټ ستاسې تېروم خلک د خبره. باره هغه ورته ویله ور سړی او خدای ته وګوره قرآن ته وګوره چې آل موږ ونه وایه. دغسې کیسه ده، دا کیسه یې ورته وکړله. شپانه څه ورته ویله؟ ول زموږ د مخه لوله چې ودې ته سودا خو ملګری مې نه ویل، بس بالا رمې کې ول ځه په مخه دې ښه لرګی یې پسې وغورځاوئ دی ورسره ملګری. باره یې ویله ول زه بیا په دې غرو کې ګرځېدلی یم چې حقیقت چې و ما ته داسې غارې په دې غرو کې را معلومې دي چې د باچا پلار مو وناکه پیدا. بعضې روایات وایي رقیم د دغې غارې نوم و چې په دا غره کې ولنګه بالا چوپان ورسره ملګری سو، حیا دې سپی په پسې سو. کتاب دا بیان کوي وایي دوی ډبرې ورته بندې کړلې، دغه شپې خبرې ورته وکړلې، ول ما مه شړئ، زه ستاسې پیروي کوم، که چیرې تاسې بیده واست ول زه به پیره در باندې کوم، که تاسې ګرځېدلست زه به مو سامان و مکان ګورم لنډی، ما مه شړئ د ځانه، زه در سره ځم.
یو روایت داسې وایي یا یې خبرې نه دي کړي په پسې و نجم یتلیلا نو دغه و چې دوی یې دغه د رقیمې دغه ته دا غره چې وروستل پر دغه غار باندې یې پیش کړل چې دا و دې چوپان ته معلومه وه په دې غار ننوتل دا که څوم داسې غار نه ده چې سرپوښه ده خو بیا هم تر یو حده پورې داسې پوښ لري بیا نو یو شله راځي چې په هغه شله کې بیا در دغه غارې د خولې ماس یوه بله لار یې نشته دوریم یو ډېر غټ لوړ پان دی چې د انسان د خطو امکان نشته دې طرف هم دغسې یو لوړ غټ پان دی چې د انسان د خطو امکان نشته و دې سر ته بیا یو داسې بند دی چې هغه د انسان د تلو د راتلو امکان نشته نو دی مثال یې سو لکه شله چې دا شله یو در یو ځایه پوښل سوي بیا برته شله کېږي دغه یې لار ده دوی پر دغه لار باندې ورغلله په دې ننوتل وار د واره د دې غارې په خوله کې سره کښېنستل نو کتاب بیان کوي وایي ستړي دي ستومانه دي پریشانه دي هغه ټوله شیان هلته کښې د دوامه سره دي دوامه سره دي دا دی نه دي چې اوس یو په مزلو ولاړه ورک شوله دغه دي د شتي معلومداره خلک دي شما چې اردی سي بیا پیدا کولی شي پل پسې ورواخله د دغه وامه څخه چې خدایه ستا د دین دپاره مو اقدام وکړي نو که مو په سر ورساوئ پاکه خدای مو بخښي نو دغه و چې په دې غار کې کښېنستله حیا دي دا سپی د باندې ورته پرېوتی دا سر یې پر څپړو کښېښوی دوی دغه دي څنګونه وهي هر یوه خپل ځان نیولی دی څنګ یې والی دی چوټ وهي بس په دغه شکل سره څنګ زده بیده سو پرېوتی هغه غوټې و هغه شی مې چې راخستی و هغه ورڅخه دوی خو مشوره و دا دې پرېوتله باچا صاحب عسکر پسې راواستول ول هغه الکوان خو نسته ول غورځېدلي دي سار وتلي دي پلار یې وایي زه نه یم په خبره مور یې وایي زه نه یم په خبره الکوان خو غورځېدلي دي هغه باچا کتاب دا بیان کوي وایي د دغو شپږو پر کورو باندې د قبضه واچوله دا مشران چې وه دا مشران چې لکه مور و پلار و سپین ږیري کتاب داسې بیان کوي وایي هغه یې په چیلو کې وایشوله دا کشران چې وه نر و ښځې دا یې د خپل ځان دپاره عبید و غلامان وګرځول دا یې وجیل ته ور واچول دومره ظالم باچا و د دې دپاره چې ول بله کورنۍ داسې ونه کړي او دا خو نو بیا بیخي اوس د دې خوا ور بېغمې شولی د پلار او د مور او د ورور او د دې کیسو سم پسې خلاص و خو هسې دوی نه دي خبر په دې خو باچا دا وکړله په دوی پسې طلب شروع په دوی پسې طلب شروع پل یې پسې راواخیستې پوښتنه یې پسې راواخیستله نن یوه ول زما رمه میږ وختي رالی بل ول څنګه دی چې هغې خوړه سوې وه د دې رمې پر پلو پر کیسو باندې یې رپورټ پسې راواخیستی د غارې و خولې ته باچا یا عسکر جګ ورته ودرېده کتاب دا بیان کوي وایي دوی په دغه وخت کې بیده و ویښ نه وه یوه لا حرکت نه دی کړی یوه پلا باچا دا صلاح وکړله چې ټوله راوباسه داسې سره کوټه کچیل پر توی که ور واچوه بلې پلا یې وایي دا اراده وکړله چې هغه د وخت اسباب و غشي ولینده و چې ورننوزه ټوله ځای پر ځای باندې ضربته قتل بلې پلا یې دا اراده وکول یا په دې مې زړه نه پسرېږي څنګه کوم داسې کوم دا د غارې خوله چې ده واخواته خو نور لار نشته ول د سنګکاریو دیوال ورته وایي دا د غارې خوله یې داسې ورته بند کړي چې ګر سره یې د راوتلو امکان دی نو دغه وه چې د غارې و خولې ته یې یو بند ورته ووهئ په دغه سنګکاریو کې د دوی خو همکاران وه د دوی خو قریبان وه دغو خلکو چې په دغه فوج کې راغلي دي دا کار کوي وایي پر ډبره باندې دا د دوی نومان دا د دوی سین دا د دوی سنه و دا د دوی کسب ولیکئ دا یې په دې خټو کې کښېښوئ
نو دغه و چې دیوال یې ورته ووایي و دې مخ ته لار یې د دوی بنده کړه. هغه سپی د دوی چې وم حیا دي د دې غار په خوله کې دننه د دوی سره پروت د باندې نه و، دا بنده شوه. کتاب دا بیان کوي وایي 309 کاله دوی بده پراته وه. بس دغسې څنګه په کال کې به دوی ته خوب رات د خوبه څه به دوی پر اړخ باندې راواوښتله. کال بعد دا تفسیر کې بیان دی وایي نو اکتالا خو بیله دا راوښتو هم دوی ساتلی شوله. وایي اکتالا دا د دنیا زندگی پر اسبابو بنا کړې ده، د دې دپاره چې د دوی بدنونه توی نشي پیوند واخلي. نو کال بعد بیا دا اډو برته حرکت وکړي رګو چې جام به پراته وه، وینه به پکښې کې وصال شوله، پر دې بل اړخ به واوښتې وبغځېدی. 309 کاله دی دلته پراته. په دې 309 کاله کې ډېرې باچهۍ تېرې شول. هغه دقیانوس ولاړې، فلانکی ولاړې، ډېرې باچهۍ. یعنې یقین په 14 کاله کې چې سړی حساب وکړي 8 باچیان د مابینه تللي دي. خو لکه د ګورشینجان سره خوري نو خود ډېر ځي نو د دوی هغې چې 300 کاله نو به څو باچې تقریبا 10 باچیان به تېر شوي. نو بعد هغې څخه دا 309 کاله بعده د یوه سترګې راروڼې شولې. اکتالا غوښتله چې و دا نور مخلوق ته دا ښکاره کړي چې پس ته مرګ ژوند هم داسې حق دی، داسې راتلونکی دی. چې راویښ شوله پر سترګو یې تیاره او چې راویښ شوله د خوب د حال باره دا یوه پر جبل باندې غږ وکړي ول کښېنه. هغه چې کښېنستی یا بل چې ول کښېنه ګرده سره کښېنستل. هر یو چې وا بل ته وګوري په دی رنګ سوی دی چې د شناخت وتړی دی. وار د واره یې وایي سترګې د خوبه وې د دوی دا خیال و چې نیمه ورځ موږ خوب کړی دی. ولې دغه وخت چې دوی وایي راویښ شوله لمر پر لوېدو باندې و تقریبا مازدیګر غټ لوېدو ته نږدې وه دا کیسه. نو سهار دوی ورننوتلي وه نیمه ورځ. دا بل پلاول یاره به شپه ورځ به وي، دا بلې پلاول یاره زموږ په درنګ خدای خبر دی، هېڅوک نه دی خبر. ځانو ته چې وکتل نو باره یې سره وویله د خدای قدرت یې ګوره چې دوی بیده وه ماړه وه چې دا راویښ شول دستي وږی دي. نه لکه اکشنۍ چې حیا دي د مور سرې د مور په نس کې موړي چې څنګه دا پیدا شو دستي بیا غلبلې دي، بیا خوله وازه کوي، بیا تی دي، شیدې دي، بارتنګ دي، چیشي دي، دا بیا سره ورګلي بیا د لوږې کباب. دوی چې راویښ شوله دستي په دستي بیا وژدي. دا خدای ښکاره کوي و انسانانو ته چې عالمي اسباب دي. باره دا یملیخا په دوی کې مشر و. دې وجې نور ته ویله ول تاسې څه پیسې سره راکړي د کم یوه سوه څخه دي زما هغې غټې دي. هغه پیسې د دقیانوس د وخته د 309 کالو د وخته سکه ده، میده پیسې. ته یې مه راوځئ، دونه سره په یوه سلا او په یوه اتفاق وه، دغسې وسیله ناکه وه. ول ته یې مه راوځئ، زه به ولاړ شم دې ښار ته، زه به طلب وکم د ډوډیو د یو خوړو د یو کپړو د یو شي معلومات به وکړو. لګیت به پیدا کړو، چایبر به هم رانیسم، نو کې چایوبره به هم رانیسم، مثال د خبرې. دا نور څه ورته وایي؟ وایي وروره پام کوه چې د یو مردارخوره شی رانه نیسي. دوی چې وایي هغه باچا دی، هغه خلک دي، هغه کیسه ده. یو حلالخوره پکې ګوره چې یو پاک شی راوړو یا چې هغه خراب شی نه دی ورته وایي ته بیا غم. نو کتاب بیان کوي وایي چې څنګه دی در دې غارې راواتی د غارې خوله کې څوم په دوی پسې پټ کړې وه. اکتالا په دې غره زلزله وکړله و دوی ته یې لار د راتلو ورکړله، لار یې ورکړله. بالا دا دی راووتی چې راغللی هغه ښار دی یا د راغه لا نوی سوی دی، د راغه لا منزلونه دي، چتونه دي صاحب. خدام پټو پر ځان باندې پیچلی دی. باره و یو نانوای ته ودرېدی ول دغه څو ډوډۍ راکړي
حساب یې وکړي چې 6 کسه 7 کسه 14 ډوډۍ مباحث یا 15 ډوډۍ یو یا دغه حیوان 15 ډوډۍ ورکړه. کتاب دا بیان کوي وایي د هغه وخت چې که هغه زر و چې هغه طلا ورسه داسې چې نانوای ته ونیول نانوای داسې وکتل وجې سړي ته وکتل وجې سنې ته وکتل د یو وخت ده وارې ورته وویل ول وروره ته دلته کښېنه مزدور چې ورته دا ور واغه پلانکي زرګر ته ووایي چې دا چلیږي قیامت لري نه لري څونه لري زرګر له چې ور وړه زرګر خو قاعده ده چې هغه ښه اصل زر په لاس ورشي بیا نه زړه کېږي زرګر باره ورته وویلول هغه مزدور چې وویلول پیسې نه در کوم ته نانوای ته وه بیا په خپله ماپښین یا مجګرې راوګرځوي زرګر بیا زر نه زړه کېدل هغه ویل کاکا خو په دې حال کې دا رپورټ سره وچلېدی کتاب دا بیان کوي وایي د اوازه په دې ښار کې سره ولاړه چې داسې یو سړی دی داسې زر یې د 300 کالو وروسته یې ښکاره کوي خود به دا خبره عسکرو ته هم رسېدلي دا به فوج ته هم رسېدلي دا به باچا ته هم رسېدلي دا به د وخت افسر ته هم رسېدلي هغو طلب وکړي یو روایت داسې وایي چې ده یې ګرفتاره کړي دا یملې خان وینیوئ د دې دپاره چې دغه خزانه چیرې ده چې ته پر ناست یا دغه پیښه چیرې ده یا دا ستا رنګ روغن و دا ستا کیسه څنګه چې سکه د 300 کالو وروسته چلی او ته داسې تیار تکړه انسان یې بیا وایي ده دا خپله کیسه ورته وکړله کتاب دا بیان کوي وایي د پلار نوم یې ور واخیستی چا نه پېژندی د نیکه نوم یې ور واخیستی چا نه پېژندی د ور نیکه نوم یې ور واخیستی دا د دوی کابینه و سلسله چا نه پېژندل دغونده وروسته انسانان و دغه هغه زاړه ګرده مړه دي ولې هره پیړۍ په صدۍ کې ختمیږي رسول الله سلم په یو حدیث شریف کې فرمایلی دي 100 کاله بعد به دغه ژوندي انسانان پر سر دنده کیني یا ونه وي نو بیا د کومه کېږي نو چې د 100 کالو هغه به د 100 جوړېږي چې د 50 کالو هغه به د 150 جوړېږي نو دا چیرې ده نو په صدۍ کې پیړۍ ختمیږي نه و ده نو بعد هغې څخه وایي د ده څه چې دا پوښتنه یې وکړله دا خلکو ده هغه خپل کلی و خپل ځان و خپل نام و نښان ورته معرفي کوي نه پېژندل اخر یې وایي کتاب وایي رپورټ یې و باچا ته د دې وخت تېر سو و حضور چې یې پېښ کړي د هغه څخه د ده څخه دا معلومات وکړي باچا ته د دې وخت چې څنګه ده دا بیان وکړي باچا وایي د دفتر کتابونه راوغوښتل دا د کومو وختو کتابونه لا د حکومت په بینک کې یا په هغه دفتر کې پراته دي د مځکو حسابونه جلا او د پلانکي حسابونه جلا په هغه کتابو دفتري کتابو کې چې وکتله د دوی نومان و د دوی د پلار نومان و د دوی سلسله و د دوی د اسکول یا د دوی د مکتب یا د دوی د مدرسې صنف ګرد شیان معلوم ده دغه باچا بیا پر دا قسم یو مسلمان باچا و چې تقریبا بلا تشابه تابه ویلی شي یو ملایکه ده پر سر باندې کوي دومره یو بزرګ حابط سړی چې وجې سړي ته یې وکتله او وجې کیسې ته یې وکتله صداقت یې یقین سو وزړه ته ولوېدی تعجب یې وکړي نندرېده بیا وایي په دغه وخت کې بعضې نصارا منکره وه د دې څه چې پس د مرګه دې ژوند و قیامت یې وایي دا یې راټول کړله راویې غوښتله کښېنوله د دې سړي سره دا سړي بیان ورته وکړي د هغه کتاب باندې راواخلي نو و ډېرو کسانو ته د دغه اصحاب کهف والا په سبب سره پروردګار نصیبه د اسلام وکړله او نصیبه د دې وکړله چې قیامت یې وماني پس د مرګه یې ژوند او پس د ژونده یې حساب و کتاب وماني باره یې نه وایي و دې سړي ته وویله دغه یملیخات دا باچا خو 300 کاله بعده پر سر د اقتدار راغلی دي ول څنګه در سره وکړم ده ورته ویل صاحب که ښه کوې ما د خپلو ملګرو څه مه بېلوه هغه ما ته په انتظار ناست کوم شیان چې زما په کار دي د هغه خدمت لپاره یې راغوښتي نو زه ورځمه باچا ورته ویل یوازې په نعمت کتاب دا بیان کوي وایي دغه مسلمان باچا او دغه مسلمان افسران چې د ده سره وه د سیل و سیاحت لپاره د دې سړي په ملګري کې
څنګه چې هغه غارې ته ورغلله دوی ودرېدله دی ورننوتی دی چې ورننوتی بعد هغې څخه دا بیان ورته شروع کړ چې داسې زه ولاړم هغه ور څومره وځنډېدلې داسې کیسه وه دا کیسه ورته راواستله داسې باچا ته مې رپورټ وسو داسې یې ونیولم داسې باچا راغللی اوس به دا سړي دا ورته پوره کوله چې هغه داسې مسلمان دی یا داسې کیسه ده یا مو غواړي یا وروځو یا نه وروځو وایي پروردګار جل جلاله دا حکمت درلودی بیا یې خوب باندې راوستی ګرځوي باچا وصفا په انتظار مګر پروردګار داسې هیبت پکې ایښی و چې د مورې زوی په دې غار نه سو ننوتلی بالا وایي باچا دا اعلان وکړي چې دا دیوال ونړوئ هغه د کافر باچا دیوال چې و دا یې ونړوئ نو یې د دې غارې وخلې ته یو داسې زورور مسجد ورته جوړ کړي چې نو څه درته ووایم داسې یو مسجد یې جوړ کړي د دې دپاره چې دا به یو زیارتګاه و یو استادګاه و یو نمایندګاه یې د انسانانو د عبرت دپاره هغه اصحاب کهف و هغه انسانان په دغه ځای کې بیده پاته سوله او په دغه ځای کې دوی و در هغه ساعته پورې څو چې در یوم القیامته پورې کتاب وایي تر دې د مخې چې مهدي صاحب راغللی دوی به بیا راپورته کېږي او کتاب کې دا بیان راوړي دي وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پاک خدای جل جلاله حضرت جبرائیل علیه السلام راواستاوی چې ای رسوله ته و دغه خلکو ته دعوت د اسلام ورسوه دا اصحاب کهف نه دي ولعقتالا وایي چې دا په دین د اسلام مشرفه که په دین د محمد آخر الزمان مشرفه که نو ده ورته ویل پاکه خدایه زه څنګه وکړم حضرت جبرائیل علیه السلام دا بیان ورته راوړلی وایي جبرائیل علیه السلام ورته وویله چې استازي ور واستوه نو څنګه ور واستوم جبرائیل علیه السلام ورته ستا په صحابو کې دغه څلور کسان راټول کړه یو یې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا یو دوهم حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا دوه دریم حضرت علی رضی الله تعالی عنه دا درې څلورم ابو درداء رضی الله تعالی عنه دی دغه څلور صحابه کرام یې راوستل راویې غوښتله بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پټو اوار کړ څلور سره یې پر یوه کونج باندې کښېنستل جبرائیل علیه السلام وایي په بادو کې هغه باد راوستی چې د حضرت سلیمان علیه السلام پلنګ یې وړي تخت یې وړي هغه باد یې راوستی نو یې څه په وکړله امر یې ورکړي کومنده یې ورکړله چې در دغه پټو لاندې سه او دغه پټو ورسوه دغه فلانکي ځای